وحده لا شريك له ولا وزير له ولا مشير له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا وكريمنا ورحيمنا ورحمتنا ومرشدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا تقم فيه أبدا لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين أفمن أسس بنيانه على تقوى من الله ورضوان خير أم من أسس بنيانه على شفا جرف هار فانهار به في نار جهنم والله لا يهدي القوم الظالمين لا يزال بنيانهم الذي بنوا ريبة في قلوبهم إلا أن تقطع قلوبهم والله عليم حكيم إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. وأيضا قال الله تعالى وتبارك في موضع آخر إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار
إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم صدق الله العظيم. قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم إنما الأعمال بالنيات أو كما قال عليه الصلاة والسلام إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. شوق سر درود شریف شوق سر نادنم تیز درود شریف. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. اللهم صل وسلم على النبي الأمين. واجب القدر و دیگر علماء کرام زما ډیرو معززو سپینګیرو مشرانو ځوانانو د جامعه محمدیه زنګلی نهر او د جامعه مسجد رحمت للعالمین صلی الله علیه وسلم عاشقانو ملمنو غیرتمندو مخکی جمعه باندې ما د سردار کونین د هجرت واقعا اما شروع کړی و سپدی مخکی جمعه کې بیان شو خو الحمدلله زمنګ د ملګرو دا بیانات اوریدل دا ان شاء الله په اخلاص بنا دي نو موږ سره یو قسم تعاون کوي. یو چا ذهن کې به دا خبر راغلی و چې مولانا صاحب د دې کوټې د سردار کونین نه ګیره چا اچولې وه او دې کې غټ کافران مرداران سوق رونو امیش تپارا چې پیغمبر دردېدلی نو دا اکثر د خپل قوم نه دردېدلی. دا تاریخ گواه دی په دې باندې. که تاسې موږ مطالعه وکړو د دې پیغمبرانو حالات زندگی وګورو نو هر یو نبی د خپل کور نه ډېر زیات دردمند شوی دی. نو ګیره د سردار کونین د کور نه چې جبرائیل امین راغی او مشوره د کافرانو اوریدلې وه او د هغوی کومه فیصله شوې وه نو فیصله نبی علیه الصلاة والسلام ته جبرائیل امین راوړه. د زړه په غوږو باندې دا واقعه واورئ. اسلام دومره آسان نه راغلی څنګه چې موږ ته داسې ویډیا میلاو شوی دی. نو نن به څو خبرې کوم ستاسې د تقریر عنوان به دا وي ان شاء الله. د یو دوو الکانو ذکر به کوم. یو الک چې په آقا مین دی د هغه نامه د حضرت علی رضی الله تعالی عنه او یو بل الک دی چې د سردار کونین
تای د کافرانو حال راوړلو هغه عبدالله بن ابي بکر دی. نه د دوو وړو وړو الکانو چې د 12 کالو نه عمر د یو کم دی یو لګ ډیر دی، چې لګ ډیر دی هغه علي شیر خدا دی، چې کم دی هغه عبدالله بن ابي بکر دی. د پلار قربانیم د هېرېدو نه ده، د ابو بکر صدیق خود زوی قربانی او محبت په میاد ساتو ان شاء الله. نو د نن تقریر عنوان دا دی د دوو الکانو بهادری. د یوې جینۍ چې هغه به مور د مؤمنانو جوړیږي، عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها، د هغې ذکاوت، د هغې فهم، د هغې په دې دومره عمر کې دومره لویه تجربه او دومره کلکه حافظه، او یو د دې خور ده چې د هغه نامه ده اسماء بنت ابي بکر رضی الله تعالی عنها وارضا. د دې بهادری به ان شاء الله نو د دوو خویندو د یو ورور او د یو پلار او د یو زوم او د ترزوی او ډیر په نبی علیہ السلام ګران د علی المرتضی رضوان الله تعالی علیهم اجمعین ان شاء الله. د دې دریو دو الکانو یو معمر د عمر خاون د آقا سره د مینې او دو جنکی، یو عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها، یو اسماء بنت ابي بکر رضی الله تعالی عنها. زمن کې د فهیره رضی الله عنه چې دا غلام آزاد شده د ابو بکر صدیق ته داغه بهادری ان شاء الله. او د آقا مبارک د کور نګیرا د ابي جهل چې کومه فیصله په دارالندوه کې وشوه، جبرائیل امین راغی او په دې زمن کې با هغه خلقو ته لګیا دهانی کو چې کوم د ابو بکر صدیق رضی الله عنه په شان اعتراض کوي، هغه له جواب ورکوي ان شاء الله. د علی کرم الله وجهه په خله مبارک باندې چې تاسو د علی صاحب د محبت دعوه کوي، نو تاسو وګورئ روایت د امام عیانہ رحمه الله، روایت د حضرت حسن بصری رحمه الله چې دا امام حاکم را نقل کړي د روایت د چا د علی المرتضی رضی الله عنه چې د ابو بکر صدیق د هجرت د نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره انتخاب چا کړو. د ابو بکر صدیق د نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره د هجرت انتخاب چا کړو، دا سو خبر ذهن کې واچوي بیا به ان شاء الله په خبره باندې خپوش. لومبه خبره و دارالندوه کې میټنګ وشو، چار چا پیرا کافران دي، فیصله په دې اتفاق راغی چې پیغمبر با قتلو، ظالمانو فیصله وکړه. ابو سفیان چې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام خرم دی، د امیر معاویہ پلارم دی، دی وخت پوری ایمان نه دی راوړی، لیکن یاد ساتي الله کله کله د انسان نا یو حرکت خوښي. ابو سفیان اوتو رضی الله عنه، ابي جهل ورتوي او ابا سفیان اولی لاړې مشورینا ورتوي عجیب خلق تاسي خپل کوي د چا نه منئ، قتل ولداغي ستاسي څنګه ذهن مني، بی پلارا را لوی شوه ده، ستاسي ټول امانتونه غسر پرات دي، ستاسي ټول روزگار داغي په مشوره روان دي، قتل سلا کوي پرېږي دی، ملګرو ته سزا ورکي، مرګري به کم شي. ابي لهب ورته داسې مخامخ ودرېدو، ورته وی تا باندې زما ډېر لوی اعتماد و چې ته ډېر هوښیار انسان یې. ابا سفیان هوښیار نه یې، دا ظالم ورته وی. ابي لهب سکت د نبی علیہ السلام سکت
تو خيار نہیں منگ داغی ملگرو تا سمرا سزاگانے ورکڑے داغی ملگری منگا پتو دو شگو آچول داغی ملگری منگا پا انگار دو اور آچول داغی ملگرو تا منگا میشتی روٹی ورنکڑلا لیکن ارورس پاگی تکلیف سیوا کی گی داغی من محبت رسول اللہ سر ڈیری گی داغی تکلیف باندے داغ ملگری کمی گنا رز مرگری سیوا کی گی ابا سفیان ساتر پوگوا چولاڑو زکخو اللہ ایمانم ورنسیب دے وجنا روافظ تمنگو دا اللہ نو یری گئی تشپا لا الہ الا اللہ بخلاسی گئینا دا صحابہ شان او منئی دا صحابہ مقام او منئی علی شیر خدا خو زمون دا سر تاج دے علی شیر خدا من چاہتا ورکونا اہل بیت من چاہتا نپریدو اہل بیت زمون ایمان دے اہل بیت زمون عقیدہ دا اہل بیت منا واللہ باللہ دا رسول اللہ گوانڈی توب دے زمون ایمان دا دے حسین من باندی گران دے حسن منگ باندی گران دے عباس منگ باندی گران دے واللہ داوی دخپی ذر خورے منگد دنیا د جواہراتو او د سونی برابر نگنو سونا داوی پا مخ کے صدا جواہر او ملاغہ لری داوی پا مخ کے صدی لیکن کمال لا دے چد رسول اللہ ٹول ملگرو تد احترام لا سوچت کو راضی زمانگ دا ابو بکر صدیق شانو گو رئے راضی زمانگ دا عمر ابن الخطاب شانو گو رئی دا زڑ پستر کو باندی داوی شانو گو رئی دا تعصب پا نظر ورتا گو رئی ماں واللہ دا ابو بکر تاریخ کو گو رئی قسم دے دا زڑنا بخلق زویم دستر گنا اوخ کینا وینی براوانی شی قسم دے داوی دمر قربانے نہیں دی خواہ بس فیصلہ اوشوا لاڑل سردار کونین تا جبرائیل امین راگ ماتا سلا تقریر سر کی او عنوان کی خودو آغدا چھ ابو بکر صدیق بخپل اڈر داغی انتخاب شوئے او کچائی انتخاب کرے منگ نوائیو منگ بلان شو امام حاکم تا امام حاکم روایت را نقل کرے دے امام حاکم روایت دے چارہ ہوڑے اے روافظ وورئی اے دا ابو بکر مخالفین وورئی اے دا عمر مخالفین وورئی دا زما خبر ندا امام حاکم راوڑے دا قول دا علی شیر خدا دے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارک میں فرمائی لی سوئی وہی زما دے پر رب ذوالجلال قسم ہوئی چی مکہ مکرمہ کے ڈیر کسان دی خو اللہ رب العالمین جبرائیل امین را اولے گلو سو گرا اولے گلو جبرائیل امین را گے گوری ماتا سی تولیو ابو بکر انتخاب خپل شوے نا جبرائیل را گے سرداری کونین توئی اے دا اللہ حبیب اللہ سلام کئی او بعد سلامنا رب العالمین فرمائی زما محبوب تا او آیا زما حبیب تا او آیا خپل خلیل ابو بکر زان سروالا سوگوالا خپل خلیل دوست زما خلیل ابراہیم دے اوستا خلیل ابو بکر صدیق دے والا خلیل دی زان سرا نو دا ابو بکر انتخاب چاو کو اللہ اکو نو پتہ او لگی دا چی دا شان دا ابو بکر کے روافظ دروغ وائی او پا علی صاحب دروغ وائی علی صاحب وائی دا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ انتخاب اللہ کرے او سردار کونین تا محبوب سوئی زما دا شین سادر واغندا زما سوگا شین سادر واغندا زما پا بستر باندے آرامو کا
صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کور کے انتظار کئی زبر روانے گم محبوب مبارک ادھر درد خپل کور پا مینس کی او باری تقریر وقت را گئی او بار تقریر دے او تقریر سو کئی ابی جہل کئی چاہتا تقریر کئی خپل ملگرو تا کئی ملگرو کی سوگ دی اللہ اللہ اکبر اگا خلق ملگری دی دا ابی جہل کم چی لوی لوی مرداران اللہ پا بدر کے جہنم تا ارسول سنادید قریش ابی لہب سکت را دا پیغمبر قتل تا ناستے عطبہ ناستے امیہ ابن خلف ناستے دا لوی لوی سنادید قریش او ابی جہل ادرے دو دا تکبر نڈک دا غرور نڈکی دا حسد او دا کنی نڈکی دا نفرت نڈک کلمات استعمال کل او دی اخپل ملگرو تسوئی تقریر واری دا ابی جہل نعی وی الکا ستاسی سخیل دے دانن چی بدے کور کی سو گیر دے دا غبا دا خیلی وی تاسی لوئی چی تاسی با پما ایمان روڑی که ایمان نروڑی نو تاسی با زمان دا مرگرو دا لاسا قتل شئی او بے با تاسی جہنم تا ارسے گئی وی دا تقریر کئی دی دا خبر چی اکڑنو دا خپلو مرگرو نے تپوسو کو وی دا خبر خطا سے اوریدلی دا چی دا خبر دا محمد بن عبداللہ کئی اغی ورطویلی آو سرداری کونین میں دا کور دا مین نا جواب ورکئی ورطوی اے لعین ووران اے مکار ووران ما چکم خبر کردی دا زما خبر رشتیا دا اللہ رب العالمین با تاوستا ملگری زما دا ملگرو دا لاس جہنم ترسائی اللہ اکبر محبوب مبارک میں دا سے کل انداز سر جواب ورکو جبرائیل امین را گئے اللہ رب سلام کی اے دا اللہ حبیبا اللہ دیر خوشحال شو پدی خیست کلماتو باندی تاچی سوال اللہ وی مارشتیا کرلا دا بدر میدان چرا میں زیر خلینی ہولی وی بپوزا کہ بے مجدانا نشو پتی وقت بیرا اوتن زگر زوس جہنم تا ارسید لئی اور بے ورطا نبی علیہ السلام یہ دہانی اکڑا بدر کی پا گنڈی ورطا ادرے دو موڑا باندے لاندے کند کی دا مرداران پراتو نبی علیہ السلام ورطا ویلے ار یو تبی انم اغسلو اے پلان کیا دا پلان کی زویا اے پلان کیا دا پلان کی زویا اللہ چکم وعدہ ما سر کروا چی طالب فتح درکم مالی فتح راکڑا او اللہ چی تا سر کم وعدہ کرے وچ ما ولیو اللہ زو پخپل وعدہ کی درو جن نکرم تاسی جہنم تا ارسو لئی نبی علیہ السلام جدا تقریر کو زمکی تیلاس کو یاسین والقرآن الحکیم انکا لمن المرسلین علی صراط مستقیم سورہ یاسین ڈنبئی رکوئی تلاوت کرلا قرآن شریف سورت یاسین علماء کرام ہوئی دا ہر صد پارا زڑوی زڑد قرآن آغا سورہ یاسین دے اللہ رب العالمین ورطا حکم کی اے زما حبیبہ پدی شگی دم کا نبی علیہ السلام شگی را غنڈی کڑے دے باندے چف اکڑو کور کی ولار دے او دو کور نئی چار چاپی را شگی دا سے اشندلے پکار خدا دے چغولی کی پریوزی کور کے دننا احاطہ کی پریوزی لیکن پرشتے رالے آگی شگولی دمر قوت ورکو چی داغوی استرگو تے ارسولے دا کافران استرگو باندے خارا خراغے آگوی لگے دسترگی مگی
هغوی لګې دي سترګو باندې درد راغې یو بل ته وی څه وشو څه ګرد راغې څه غبار راغې نه سیلۍ شته نه هوا شته او سیلۍ نه بغیر هوا راغله زمونږ سترګې د خاورو ډکې شوې هغوی لګې دي سترګې د ځان صفا کوي او سرداري کونین بهر را ووتلو دې زمن کې یو خبره درته کومه اکرم رضی الله تعالی عنہ د ابي جهل زوی دی اکرم رضی الله تعالی عنہ چې کله ایمان راوړو یو ځلې سرداري کونین سره خوا کې ناست دی محبوب علیه الصلاۃ والسلام انتهایی مینه کوله اکرم رضی الله عنہ ځان ته رانږدې کو اے اکرم ما ته رانږدې شه زه چې په کومه شپه د مکې مکرمې نه وتلمه ته کوم ځای پروت وې و یا رسول الله ستا د کور دروازې ته مخامخ پروت ومه وی څه دې محسوس کړل وی او یا رسول الله یو څه مې محسوس کړل وی څه وی زما لنګ زما د بدن نه اوچت شوی و یو سړی زما لنګ په بدن باندې برابرې د هغې خپه زما د دې بدن سره ولګېدله زما دا تشه د هغې خپې سره ولګېدو زما تشي له سکون میلو شو او زما نه ولاندې غورځېدلې لنګې په ما باندې واچولو مطلب زما عورت یې څه کو صحیح کو وستا نبی هغه نبی دی د خپل دشمن عورتم پټوي د هغه رازم ملګرو ته نه ښکاره کوي یا امتي ته څنګه امتي مړه راز ښکاره کې ته څنګه امتي ځان ته وې مړه ته د خپل مسلمان راز ښکاره کې ته د خپل مسلمان حیا اوچته ولې کې داسې پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ورته وی لنګ ستا سم کوی آو وی ونه پیجندو سوګو اکرم رضی الله عنه مبارک وی چی والله یا رسول الله ما خو څوک نه دی پیجندلی خو حیران شوم نو وی تا ولې سر نه اوچتولو وی زما سترګو دومره خاورې پرتې وي که ما ول چا پکې راته ثابته لپه تشه کړې ده زه د هغې نه تا وم هغه مې لرې کولې خو دا خېټه مې ډېره خوږه خوږه لګېدله نو لکه که زما د ملګرو خپه وې نو په کار د زه دردمند شوی وې نو ما له درد میلو نه شو بیا مې سود ملګرو نه تپوسونه وکړه چې ما باندې لنګ چا برابر کو ټولو ویل من خبر نه یو نبی علیہ السلام ورته وی هغه زه ومه زه تیزه روانه نو ستا د دې تشي سره مې خپه ولګېدله شپه وه تیاره وه چې مې ولیدل نو ستا د بدن نه لنګ غورځېدلی و نو ما زر در باندې لنګ راخور کو خپل د صادر چې پردې بل ملګری د دې عورت ونه ګوري او ته چې وې زما بدن ډېر تشه مې یخ شو ښکلی ولګېدلو هغه زما خپه ورسره ټچ شوې وه اکرم رضی الله عنه ورته ډېر ښکلی انداز کې د عشق جواب ورکوي و یا رسول الله زما دې د خدای په ذات قسم وي چې په هغه شپه م تا ته پروت ومه او که جنگی بدر لدرغلی ما او که نورو جنگونو تا درغلی ما زما دی د خدای په ذات قسم وي چې زما زړه کې تا سره مینه پرته وه والله د نبي سره چا مینه کړې ده هغه اکرمه یې ځان ته رانږدې کړو اکرمه رضی الله تعالی عنه مې درې ځلې وویل الحمدلله و اکرم ولوی چې الحمدلله و یا رسول الله ما دا راز پټ ساتلی دی چې کله به په ما باندې څه چل راغی ما به دې خپل تشي ته لاس یې وړلو هغه خوشبویي چې زما د تشي نه تلله والله هغه خوشبویي ستا د بدن برکت دی اوس هم زما د تشي نه وایي هغه خوشبویي روانه ده د نبي علیه السلام خپه مبارک ورسره ټچ شوی وخه یو روایت عبدالله ابن عباس را نقل کړي ابو طالب د علي صاحب پلار دی چې کله وفات شو نو علي صاحب ورته راغی و یا رسول الله غا ګمراه تر دې وفات شو نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک ورته ویل غسل ورکا کفن ورکا او خخی نبی علیہ الصلوۃ والسلام نا حضرت عباس رضی اللہ عنہ دته خورور ده کنه
دا عباس سره جواب ملاونو شو څه شی دی دا خورونه دي کنه عباس صاحب ابو طالب صاحب حمزه صاحب عبدالله صاحب او لعین ابی لہب لعین ابی لہب نو عباس سے ورطی ورارا وی قربان کاکا جی وایا وی اے ورارا جانا تا سران زمارور تا دشمن تا پر خود لے نہیں تا سر دیر امداد کرے دیں اے زمارورارا ستامینی داغی تاون تا سرا اغی سرس امدادو کرو کنا ورطوی اے کاکا جی ستارور دخپو لاند اور بلیگی یا داغی بدن چه ما سر تچوئے نرے اغی سے کہ اور بلیگی زمامینی ورطا دا فیدہ ورکڑا چه ظاہر بدنی دا اور نبچ دے او تلی ما سر نو لگی دل لاندې تلو کې ورته اور بلیږي اور باندې سوځيږي خو یاد ساته داغي بدن چې ما سره ټچ شوی دی ظاهري ټچم دا فایده ورکړه چې د جهنم اور ظاهر کې داغه بدن نسيزي عباس صاحب افسوس وکړ هاي رورا کاش کې د ایمان راوړې وي کاش کې د ایمان راوړې وي بهر حال دا خبره دلته اوس پرېدم د علي کرم الله وجهه پیغام میں دے مخالفین توروا ورولو چې علي صاحب وای د ابو بکر صدیق انتخاب د هجرت چا کړو الله کړو نو دین شان د ابو بکر صدیق نورم ښکارا شو معلوم شو چې د بے سردار کونین زم مبارک د ابو بکر صدیق شان بیان کو بہر حال دوی اوتل نبی علیہ الصلوۃ والسلام راغه او ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ مبارک تے دروازہ اٹھکولا یار تیاری آو محبوبہ مور پلار میں درنا قربان شوالے نم تیار نو دلتا دا پیغلے غیرتی مومن بنت ابی بکر اسماء رضی اللہ عنہا انتظار نکی چے اے پلارات کم خوازیں نا داسی مخرا واڑولو لرگانو تے اولی دل اسماء مبارکی تے اویل اے اسماء ددی بوجے خلق تڑا پڑے را والا اسماء بنت ابی بکر لے ونید محبت تا سب پڑی پس منڈی واما خپل صادر مبارکی راہ کا تکڑلو میل باندی ور تخل مبارک کے خدا پا میل باندی دوکڑو پا یوی کپڑا باندی د صادر د ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سرا د سفر سامان خلو اتڑلا بل کپڑا ور سرا دا ورتوی اے بابا جانا دا کپڑا میں والا ورتوی بچی پدے بس کوما ورتوی اے بابا جانا کپلا رکی ستاخ پیتا تکلیف اور رسیگی او دما ستاد معشوقی سیدنا امام الانبیاء سے تکلیف ورطا اور رسیگی پدی لاندی حسی دا صادر زما باندے با داغی ضرورت ور باندی پورا کی او بچی مید رسول اللہ پا محبت کی سر تو ردا پلارا پا کملار بروانے گئی بچی پدے لارا باندے چھ انتخاب شوے دا رسول اللہ دخوانا دیر خدا بی بی اسماء ورطا دروازہ کی والارا دا داسی ورطا گوری تیار دا دخیلش پدا بیگاتا عزیزانو در ربیع الاول سلورم یا پنزم تاریخ دے دو جمعی ورستے رشوا دخیلش پر آغللا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ دکور اوتو بی بی اسماء ورطا دروازہ کی قتل بے دروازہ بندکڑا دوارا خویندی بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہم جاڑی پلارم لاڑو سرداری کونینم لاڑو پلارنی کا دا ابو بکر صدیق بوڑا دے را پاسی دلو سار ٹیم دے ابو قحافی نام دا دا ابو بکر صدیق پلار دے
سترګي وغړولې بی اسمام جاړي بی عائشم جاړي عبد الله بن ابي بکرم جاړي ټول نو سید ځان نه چاپیر کړل ابو قحافه ورته وی اے بچیانو ولي جاړې پلار مسشلو عبد الله بن ابي بکر سے بعد لګ عمر خاوند سب بهترین جواب ورکے اللہ زمن بچو کم دا غیرت راولا یا اللہ زمن بچو کم دا غیرت راولا یا اللہ زمن لرگانو کم دا من پیدا کا عبداللہ بن ابی بکر ورتوی اے بابا جانا اے نک سوچ دا انکی گورے چمنگا دخپل پلار پسی جاڑو سوچ دا انکی چمنگ دخپل پلار پسی جاڑو ابو قحافہ ورتوی اے بچیانو چا پسی جاڑی مین دیتوی محبت دیتوی اے غیرت مندو نن قسم دے دین یتیم دے نن قرآن یتیم دے نن جماعت یتیم دے نن مدرسہ یتیم دا نن حانقہ یتیم دا نن عالم یتیم دے واللہ دا ارخوان دا الزام شکرائی پدی باندے غرزو لیشی راشد رسول اللہ دا منی محبت آغا قیسا آغا درد وورے دا اسماء بنت ابی بکرنا درور نا اڑان دے شوا ورتو اے بابا جانا دا سوچ مکوا دا فکر مکوا چھ منگ با دخپل بابا جان پسی جاڑو و بچی دا خدا عبداللہ بن ابی بکرم خبر دا و بچی دا خستام خبر دا نو چا پسی جاڑے ورتوی منگ دا جناب رسول اللہ پسی جاڑو منگ بسار ما خام منگ بورس کی سوسو ٹیما خپل استرگی پا نبی دیدن باندی خولی اگا ما شقلاڑلا نکا ورطوی اے بچیانو کم خوالاڑو ورطوی نکتا تحل نشویلے وی قسم پخرے کد صدیق اکبر شان چا مطالعہ کو داغی دا بچو شان چا مطالعہ کو قسم پخرے زرب ادر دیگی دیتا منوئے دیتا محبت ہوئی نکت تپوس کی زما بچے کم خوالاڑو نو سیورتا جواب ورکی ستا زوینا اوے چی غلام دا رسول اللہ کم خوالاڑو ٹھولوئی سبحان اللہ سم جواب راکی مرا سم جواب راکی او زویم شان ابو بکر تاسی بوائی زندہ باد خدا سے میرے سر بوائی شان ابو بکر شان ابو بکر شان اولاد ابو بکر شان علی المرتضی شان اسماء بنت ابی بکر شان عائشہ بنت ابی بکر عزیزانو دوی زندہ باد معمولا باندې سکے من جلسی دلار شو او عبدالمتین زندہ بلا باندې اولگوا عبدالمتین نسغوارے عبدالمتین تا خو ویڈیا قرآن راغلے نئی ور باندې سر مات شوے نئی ور باندې لاس مات شوے نئی ور باندې خپا مات شوے دا نرم روٹے خولی دا قرآن و سنت ازدہ کری دی شان دا ابو بکر زندہ باد شان دا اسماء زندہ باد شان دا عائشی زندہ باد شان دا عبداللہ بن ابی بکر زندہ باد نن منگ پا دے باندے جگڑ دا قسم دے ماتا درد راشی زم ہائی افسوس نن دا اسلام مطالعہ نشتا ان سرد دا واقعات اورو دا سو افسانی خونی دی مرا اخو یو درد منگ ترا کئی ابو قحافدن وسون تپوس کئی زمان بچے چیر تلاڑو ستا سپلار چیر تلاڑو دا غوی پا طبیعت دا خبر خو نہ لگی دا چنی کت دا زوی تپوسو والی کے دا دا آگی چا تپوسو کا چی دا چا پا وجہ باندے ماتا و زمان پلار تا عزت ملو شوے دے دا دا غا تپوسو کا دیتا بچی ہوئی دیتا بینا ہوئی من قسم دے زمان بچی من مانزل نہ را پاسو زمان بچے کور تراشی سلام نا چے زم خیر دے موڑا معشوم دے غٹ بشی استاد نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد دے چے کم معشوم
د سلام عادت واخلي الله به د دې ذهن د پلیتو ارادو نه محفوظ ساتي. نن زمونږ بچي زلمیان ډېر کم الکان دي، زما بازرونه دي د هغوی زلمي زامن دي. زه ورته دعا کوم اوسه پورې ما د هغوی ټوخی زما د وړاندې نه دی اورېدلی. کله څه مسله راشي نو یو ملګری ورسره راځي هغه ته وایي زما دا خبر لږ ورته وکړه. دا د مور او د پلار برکت دی، دا د نیکه برکت دی. تربیت بچی له دا ورکا. زه دله قسم خورم زما بعضې ملګري په خدای قسم د هغه اقامت نه کوي چې زه کله جمعې ته وړاندې شم. والله بالله نه کوي اقامت. قسم درته خورم زه ولې نه کوي؟ وی بس الله دې مونږ کې دغه مینه صدیقي راولي. صاحب ادب ښه دی. مونږ ثابت قرآن بخاری شریف د استاد نه زده کو، د هغې ادب مونږ نه کوو. دا خو دا عوام ښه دي چې ما په کاڼو نه ولي. ځکه ماله په کار دا دی چې زه هفته کې دننه د خپل شیخ قبر ته تللی او ما ورته د قرآن 15 سپارې تلاوت کولی. نن زمونږ استادان موږ نه قبرونو کې مخفه دي. ځکه موږ په منبر چې وخیجو یا سټیج ته روان یو نو دا مصنوي عاشقان تاسو پیژنئ؟ مصنوي عاشقان نه پیژنئ تاسو؟ زه به درو پیژنم. موږ چې جلسې ته ځو یو غرب دربي ګولان شیندي او دا شیندي او دا شیندي. یوې جلسې ته لا نړم نو موبایل یې وکړو. اچا ورته ویلي مولوي صاحب بیمار دی، وایي خدای د نه حال بدتر کړي. ما له د خدای بنده چې هلته درشو نو بیا وایي هغه دروغ بیا وایي چې هغه په یو کتاب کې نه راغلي. ولې چې خپلې جلسې را باندې درنوئ. کم مولا چې زنده‌باد ته خوشحالېږي سوال درته کوم بیان یې مه اورئ. چې د زنده‌باد طالبي بیان یې مه اورئ. زه وایم چې شان د صحابه او زنده‌باد دی. ابو قحافه نو سی کم جواب ورکوي؟ داسې مه وایه چې زما زوی څه شولو، داسې مه وایه چې ستاسو پلار څه شولو. و بچو څنګه ووایم؟ ورته وایي زمونږ نیکه داسې ووایه چې تاسې په چا عاشقان وي هغه معشوقه کوم خوا لاړه چې چا باندې ستاسې زړه قربانو، چا سره چې ستاسو مینه وای هغه معشوقه درنه کوم خوا لاړه. اسماء بنت ابي بکر کور کې قرار نه کوي. عبدالله بن ابي بکر ته وایي ای رورا منګه تور سړی ووتی شونه، منګه ښځې ووتی شونه، رڼا ولګېدله. لږ په دې لاره باندې لاړو شه او د سرداري کونین حال مو واپس راوړه. عبدالله بن ابي بکر چې راووتلو عزیزانو غارې سورته خو ډېرې لارې تللي دي. عبدالله بن ابي بکر مې ځمکې ته لاندې پوزه ښکته کړله، اندازې ولګوله چې زما معشوقه، زما د پلار معشوقه، زمونږ دین او ایمان جناب محمد رسول الله په دې لار باندې وتلی دی، په دې لار باندې تللی دی چې کوم ځای ورته شک راشي بیا پوزه ښکته کي. الحمدلله په دې لار تللی دی، معشوقه په دې لار تللی ده، د زړه سکون په دې لار تللی، د زړه قرار په دې لار تللی. الله اکبر. عبدالله بن ابي بکر رضی الله تعالی عنهما عزیزانو یاد ساتئ دا خو ماشوم دی، وروسته د ایمان په دولت به مشرف کیږي، لیکن محبت ته ګوره، مینې ته ګوره. ځانې ورسولو غار ثور ته. کوم ځای له؟ کوم ځای له؟ موږ اجیان چې لاړ شو نو لاندې نه ورته ګورو، ډېر دنګ غر دی، داسې چړۍ ده داسې. نو بیا موږ دا مصنوي عاشقان پیژنئ؟ مصنوي عاشقان موږ ښه موږ نه څه ضرور نه دی تګ، سنت نه دی تګ، هلته ختل فرض نه دي، هلته ختل واجب نه دي. او ملا صاحب، ملا صاحب یوازې د فرض او د واجبو نه خبرې، عشق مصطفوي در نه هیر دی. ورته ووایه ټیک ده چې نه سنت دي نه واجب دي، خو په دې لار معشوقه زمونږ تلې ده.
یو ځل پتلل پکار دی الحمدللہ والمنہ ورغلیو الله مو دې بیا سره د ستاسې بار بار تل نصیبه وګرځي عزیزانو موږ ورته لرې نه اشاره کو دا مخامخ چې دی دا غار ثور دی عبدالله بن ابي بکر بن باندې روان دی یو ځل زمونږ مولوي صاحب خبره کوله وایي خلق وایي چې د میږي دغه ډېر تکړه دی وایي شحمۍ ډېره تکړه ده بالکل ډېر لرې ځای پسې مټۍ پسې ځي هغه د مټۍ عاشق دی نو ځان وررسوي په دیوال رواني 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 بیا راښکته شي بیا تقریبا هغه میوه په یو فوټ کې پرته وي خو دې ورته یو نیم میل مزل کوي ځان ورته رارسوي نو مړه میږي کې د هغې ګوړې او د مټۍ د بین پسې روان دی عبدالله بن ابي بکر د مصطفی هغه عشقي بین لیونی کړی سردار انبیاء امام الانبیاء جناب رسول الله هغه پسې روان دی بین تعقیبی آی غار ثور تا ورسیدو سرداری کونین جناب محمد رسول اللہ میں لار باندې روانو مادی زیت خبر راوړې وا چې صدیق اکبر با کله وړاندې شو کله با رستو شو تپوس کی اے زما ملګریا ولی ما نه وړاندې رستو کېږي دې د پاره مور او پلار مې درنه قربان شاه که پتا حمله کېږي چې گزارم بے زوالم غار ته ورسېدل غار ته دننه ورته صدیق اکبر وی تبار ادریگا زبدنن لارشم اگا کپڑا چه ور سرادا غاری ور باندے را جارو کو غار سپاشو ورتوی محبوبہ دنن راشا ابو بکر صدیق می دنن لارو مخی نئی ڈونگا ورتخخ کرے دا ورتوی مورو پلار می درن قربان شا تخپی مبارک او غزوا زبدر تنا استما او زما پا زنگون بانی سر او لگوا واللہ یا اللہ دا ابو بکر شان قربان شما ابو بکر صدیق سرداری کونین تا بربر گوری دا واقع ما پا حدیث لی دلینا دا دیو مولانا دخلی در تا پیش کو ما ذکر میڈیا دور دے دیو مولانا سب دخلی واقع دا نو انشاءاللہ غصر بخام خادا خو ارا خبر باندی با من بخام خا کتاب نشو پیش کولے من با چانا اوری دلی مولانا صاحب خبر کولا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ مبارک میں سرداری کونین تو سر او لگوا گری مبارک کی ورطا گتی وخی سر مبارک کی ورطا گتی وخی ماشو قلان دے دا او عاشق دبرن نظارے کئی صدیق اکبر رضی اللہ عنہ پہ یوزی کی سوڑ باندی ہوئی شکر آگئے ٹولی سوڑی بندی دی دابا پاتی شویوا شپاو پورا پتن لگے دلا پند مبارکی پکے کے خودلا چی سرداری کونین تا سشیدن نرانشی عزیزانو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ مبارک پند باندے مار اچھی چلو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ خپن نخوزے زکخ پخوزی دلی دا اسی نصرداری کونین تا تکلیف ارسیگی عزیزانو ابو بکر صدیق باندے زہر را خوار شلو آئی تردی چی بدن کانٹو لولے شو خسترگے نکانٹو لے دلے اوخ کے لاڑے او پا چہرے انور در رسول اللہ پریوتلے سترگی اغلولی تپوستی کئی ود غاری سوریار ولی جاڑی اے زمان ملگریا ولی جاڑے ورتوی مورو پلار می درن قربان شاہ پتہ ان لگی دلا ما خزان کانٹرول کو خسترگی زما اختیار نباروے لاس مستالان دے گیرو چے ما اخ کی اچھی کڑے ہوئے یا رسول اللہ ما دیر برداشو کو اخ کے رانا لاڑے پتہ لگی نا سچی چلے ما سچی چلے ما نبی علیہ السلام سچی چلے ویل دل داسی او مارو والا دے داسی سرنی والے دے سرداری کونین تی تپوس کی اے مارا زما معشوق دے ولی اچھی چلا مار ورت سرد ادب کے خودو زجنی ما
ما ځان ته ډېرې لارې کتلې وې ما په عیسی علیه السلام باندې ایمان راوړیو ما د ځان نه مار جوړ کو هغې طریقې سره که ستا معشوقه دلته عیسی علیہ السلام یو تقریر کړو چې دلته بغار کې شپه کوي درې شپې به کوي ما د هغې وخت نه انتظار کړی سوونه کال دلته پروت ما ډېرې لارې ځان ته جوړې کړې ټولې لارې بندې کړې یو لاره پاتې وه زه په ځان پوه شوی نه یم ما ستا معشوقه چې چلې ده زه د خپل د دغې تکلیف ورکولو معافي غواړم خو ارزو مې صرف ستا دیدنو عزیزانو د سردار کونین واقعا به انشاءالله را روانې جمعې ته محبوب مبارک به روانېږي ما چې کوم آیتونه تلاوت کړل د مسجد قبا بیان به انشاءالله را روانې جمعې ته د ام معبد رضی الله عنها د هغې د چیلې واقعا به هم بیانو انشاءالله ټول وایي بیا وایي اللهم صل وسلم علی النبی الامین دعاو کی الہ العالمین خدای زمون د ټولو الله کامل ایمان نصیب کی پروردگار عالم زمونږ انتهایی زمونږ بس علم یا الله دا څه ټوټه پوټه خبرې که زمونږ د خولې نه وځي الله موږ د دین په میدان کې ماشومان یو الله که موږ نه څه کوتاهي کېږي ربا شان د مصطفی شان د ابوبکر موږ نشو بیانولی یا الله که موږ نه څه کوتاهي کېږي خدای موږ ټولو ته معافي وکړي الله زموږ دا بیانات د انسانیت د جناتو د پیریانو د ټولو د هدایت ذریعه وګرځي ستاسې په دې مجلس کې تاسې سره ستاسې په شان باندې جنات بناسوي هغوی به بیان اوري جمعې منزله به راغلي الله کریمه ځکه د چا په خولې دعا غوښتې وه چې موږ ته مولوي صاحب دعا نه کوي موږ هم راځو رب العالمین الله که جنات راځي که انسانان راځي الله کریمه زموږ دا بیانات د ټولو دپاره خدای د هدایت ذریعه وګرځي موږ ته علم نشته موږ کمزور یو خو اله العالمین خدای جنتونه ستا دي الله نعمتونه ستا دي الله دنیا کې موږ ته را نصیب کړي آخرت کې را نصیب کړي الله د ټول امت پریشانی ختم کړي الله زموږ د ټولو مشرانو مغفرت وفرمایي څومره مشران وفات شوي الله د ټولو قبرونه منور معطر کړي پرون بله ورځ دلته یو کس دلته به راتلو مجذوب و ضبطه خان نامه یې وه د هغې څوک نشته دعا ورته وغواړئ الله ضبطه خان ته جنتونه ورنصیب کړي ګوره یاد ساتئ داسې مجذوبانو سره زمونږ ما ډېره مینه او ما ته خدای پیدا کوي هر ځای کې چې داسې لیوري ما ته راغاړي باسي زما ډېر خوښ دي رب العالمین د ضبطهان هم شهادت قبول کړي ځکه هغه لاوارثه لاړو هغه بې پلار او بې مور او بې قوم او بې قبیلې لاړو الله د هغه د برکته زمونږ هم بخښنه نصیب کړي اله العالمین خدای چې څومره مسلمانان وفات شوي د نبی علیه السلام امتیان الله د ټولو مغفرت وفرمایي د آدم علیه السلام نه والا تر دې ټیمه پورې څوک د ایمان پر رڼا تللي دي مسلمانان تللي دي الله د ټولو مغفرت وفرمایي درجات عالیه نصیب کړي الله زمونږ د ټولو پریشانۍ ختم کړي بچي مو نیکان صالحان کړي د قرآن شریف تلاوت سره مینه پیدا کړي ذکر سره مینه پیدا کړي الله د مشرانو ادب را نصیب کړي د کشرانو باندې شفقت را نصیب کړي د ظالمانو ظلم نه مو وساتئ الله د مدرسې د غیبو نه امداد وکړي الله زمونږ د مدرسه او ټول دیني مدرسې د غیب خزانو نه آباد کړي الله د دې مدرسې یو معاون چې هغه اوس په حرم پاک کې ناست دی وایي زما نوم بنالی ربا چا چې ستا په دې جومات کې سودا کړې ده الله کریمه هلته ورته د خپل آقا زیارت ور نصیب کا الله دې جومات کې خدای نوم نه دی لیکلی الله په دې نیت یې ورکړی وي چې دې جومات کې دا کار وشي او ډېر اخلاص سره الله د هغه په شان ملګرو په دې جومات کې الله ډېر اخلاص سره خپل نوم اغسل ورته خوند نه ورکوي یا الله د عثمان غنی مال ور نصیب کړي الله د عثمان غنی مال ور نصیب کړي الله کریمه کاروبار کې برکتونه واچي الله د دې لنګر چلون کې الله خدایا خورې د زمکې ورته سونه وګرځي الله خدایا خورې د زمکې ورته سونه وګرځي الله ما عبدالمتین چاته نه پریدي الله خدای د دې ملګرو مال کې برکت واچي مړه ستا یو زوی دی چا په سر ورته لاس راخ کولو ستا ورته څومره زړه دعا غواړي زما 250 بچي دي څه کم 300 بچي مې دي او په دې تاسو ما ته لاس نه راکاږئ یوازې هغوی ته وړه راوړئ هغوی ته غوړي راوړئ هغوی ته اسباب برابروئ د ژوند
الله دې ستاسو ژوند کې کاروبار کې برکتونه واچي الله مو بچی نیکان صالحان کا الله دې ستاسو زمونږ د ټولو عمل نامه په خلاص نصیب کړي الله مو دې عمل نامه په خلاص نصیب کړي الله زمونږ د ټولو په آخر وخت دا کلمه نصیب کړي لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله